ګرانو کتونکو نیشنل ای اکیډمي ته په خیر رالی. نن زمونږ ټاپک دی ډالټن اټامک تیوري. ډالټن چې کوم دی دا یو انګلیش سکول ټیچر و، د پرایویټ سکول استاد و. د په 1803 کې د اټم د سټرکچر متعلق چې و دا د یو تیوري چې و دا پیش کړه. د ډالټن اټامک تیوري زموږ سره مین پوائنٹ سو. یو 1 نمبر پوائنٹ د دې داو چې میټر چې کمی دا به زموږ سره د وړو ذراتو نه به جوړي. دغه وړو ذراتو ته به مونږ ویو اټم. دویم نمبر پوائنٹس د ډالټن اټامک تیوري داو چې اټم چې دی دا زموږ سره انډیویزیبل پارټیکل دی. د انډیویزیبل پارټیکل مطلب دا دی چې دا اټم چې دی دا زموږ سره مزید چې دی دا نه تقسیمیږي. دریم نمبر پوائنٹ د ډالټن اټامک تیوري داو اټم can neither be created nor destroyed. اټم چې دی دا به نه پیدا کیږي او نه چې دی دا به ختمیږي. بل پوائنٹس د څلورم نمبر پوائنٹس د ډالټن اټامک تیوري داو چې کله زموږ سره یو پارټیکولر ایلیمنټي د دې پارټیکولر ایلیمنٹ چې کم اټمز دي دغه اټمز چې دا به په هر لحاظ باندې چې دا به یو شانتي. مطلب دا دی چې د دې سایز به یو شانتي، شیپ به یو شانتي او د دې پراپرټیز چې دا به یو شانتي. دا زموږ سره هایدروجن دی. هایدروجن چې دا یو پارټیکولر ایلیمنٹ دی. د هایدروجن ته کومنګ وګورو نو بده هایدروجن کې بده هایدروجن ایلیمنٹ کې اټمونه چې دی دا ټول چې دی دا یو شانتی دي. د هایدروجن اټامک نمبر چې دی دا 1 دی. بده کې یو پروټون دی، یو پکې الکترون دی او بده کې نیوټرون چې دی دا پکې نشته دی. بل دا د ډالټن اټامک تیوري بل پوائنٹ داو چې د ډیفرنٹ ایلیمنٹ کم اټمز دي دا به د یو بل نه چې دا به ډیفرنٹ وي. مطلب دا دی چې د دې سایز بم ډیفرنټي، د دې شیپ بم ډیفرنټي او د دې پراپرټیز چې دا بم ډیفرنټي. دا زموږ سره پرس کومګه یو اټم د هایدروجن واغستو او بل ایلیمنٹ چې دا مونږه د اکسیجن واخیستو. هایدروجن چې دا جدا ایلیمنٹ دی او اکسیجن چې دا جدا ایلیمنٹ دی. دا دوانه چې دا ډیفرنٹ ایلیمنٹس دي. د دې اټامک نمبر هم د یو بل نه جدا دي. بده کې پروټونز او الکترون چې دیم دام د یو بل نه جدا دي. نو د ډیفرنٹ ایلیمنٹ چې کم اټمز دي دا با د یو بل نچی دا با ډیفرنټي. لاست نمبر پوائنٹ د ډالټن اټامک تیوري داو چې کله اټمونه د یو بل سره کمباین کیږي یا اټمونه د یو بل نه سپریټ کیږي، د یو بل نه جدا کیږي نو زموږ سره به کیمیکل ریاکشنز کیږي. کیمیکل ریاکشنز وایي څه هغه پروسس چې پاغي کې د اولډ بانډ بریکینګ کیږي او د نیو بانډ پکې فارمیشن کیږي نو دغه ته مونږ ویو کیمیکل ریاکشنز. یا هغه پروسس چې پاغي کې د میټر سټرکچرز او د میټرز کمپوزیشن چې دا چینج کیږي نو دغه ته مونږ ویو کیمیکل ریاکشنز. دا زموږ سره هایدروجن دی او دا اکسیجن دی چې کله هایدروجن د اکسیجن سره ملاویږي
دا به څه جوړوي H2O چې دی دا به جوړوي دلته بانډ چې و دا د هایدروجن هایدروجن او دلته بانډ و د اکسیجن اکسیجن ترمنځه دا بانډ چې دی دا بریک شو او دلته بانډ چې دی دا جوړ شو د هایدروجن او د اکسیجن په منځ کې نو داسې پراسیس ته به موږ وایو کیمیکل ریاکشنز دا و ګرانو کتونکو زمونږه نننی ټاپک د بل ویډیو پورې د الله پامان